اي خدای زما دې په توبو توبې مشره ده په سودی دا په سودی دا په سودی دو شو دو سو تیه 30 په سو په دیر شو په سنچی سنچی نو دا مزداری دا وګوره دا وګه پشکی دی وچتا هو شو ای دین چې دا پکې نورې پانو ولې پشکی چې کې مې دا غري او دا پکې مولخان دي دا پکې پشکی دي او دا چیزو دا خوږی خوږی دا صحیح ده او دا پکې وړلې مان دي ها دا وګوره دا حل دی خدایا تاسو بیا وی چې مونږ بیماران شو یا سمرز راغنی بیا به ګورو دا حل دی مسلمانانو.